دا خای د لامبو یو عادي ډنډ پچیر وبريخي، خو او به دلته په یو ځانګړي ډول ګرمي کې. دا د هانګ کانګ څنډو کې د ټی پارک په نامه بټي ده. د فاضلاتو کو بدلولو کار کوي. هغه پرېل خټین فاضلات چې لکورونو او کمودونو راوزي، دا توکي بوی کوي او د هانګ کانګ فاضلاتو سیمه یې ډکه کړې ده. خو په سوځولو یې ټی پارک بټي دا توکي په انرژي اړوي. اندې ککړو اوبو پاکولو چاري کیږي چې بیا د بوټو او ګیاو اوبولو کې وکارول شي. حکومت وایي ټی پارک هانګ کانګ کې د پایښت لپاره مهم رول لري. ټی پارک هانګ کانګ کې په انرژي د فاضلاتو کوړولو لومړی بټي ده. دا په انرژي د فاضلاتو کو بدلولو سره په تړاو د هانګ کانګ حکومت لومړی ګام دی. دا د فاضلاتو کو غورځولو ځایونو کې فشار کموي. دا هانګ کانګ کې لکړو بو او فاضلاتو خلاصون لپاره او پایدون کې حل لاره برابروي. سلګونه خلک هر ورځ د زده کړې او یا هم د لامبو وړیا دوره کې د دې بټۍ کتلو لپاره ورځي. خو ګوتنیون کې وایي هر چا ترې ګټه نه ده اخیستې. کله چې دغه فاضلات لیږدول کیږي ډیر بوی ترې خېږي او کله یې چې سوځوي د هوا د ککړتیا لامل هم کیږي. دا د سیمې پر اوسیدونکو اغیز کوي. حکومت وایي دوی سخت معیارونه پلي کوي او هم دا چې هر ډول لوګی او غاز له وتلو مخکې ازمویل کیږي. دوی به دا هیله هم لري چې ورتلونکي خلک به په خوښۍ لبټۍ ووزي او له داسې احساس سره چې پر پایښت به باوري وي.